بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ دا چینل د دې مقاصد او د دې پسې چې کوم فکر و د هغې حوالې سره به زه تاسو سره شارټ د خبرې کوم. بنیادي طور باندې نن چې موږ د خپلې معاشرې ته وګورو، د خپل را روان کول ته وګورو، نو دوی ته د نصیحت د اصلاح دپاره یو داسې فورم پکار دی چې په هغې فورم باندې موږ د دوی یو طرف ته اسلام وکړی شو، بل طرف ته د دوی د تعلیم او تربیت یو طریقه کار وضع کو. نو څنګه چې نور هم ډېر خلک چې کوم دي په دې حوالې سره خپل کوششونه کوي، دا زمونږ د طرف نه یو ورکوټې شانتې کوشش دی په دې کې دا چینل او په دې بنیادي مقاصد چې کوم د دې دي نو هغه د ایجوکیشن، انټرټینمنټ او انفارمیشن. نو د دې درې بنیادي مقاصد په تحت باندې به دا چینل په دې کې دا پروګرامونه دا وضع کیږي او مونږ دا غواړو چې کومه زمونږ د حجرې هغه اصل کلچر دی چې هغه اوس ورک شوی دی او هغه حجره چې کومه وه هغه زمونږ د معاشرې یو بنیادي ځای و، هغه چې د هغې نه به زده کړم کې د هغې کې به مونږ خپل روایات هم پروموټ کول، هغې کې به مونږ خپل اخلاقیات، خپل اقدار، خپل تاریخ، خپل اسلاف، دا ټول څیزونه به مونږ د را روان کول ته به هغې کې خوله. نو دا د یو ډیجیټل حجرې یو کانسپټ دی داسې وګڼئ، ځکه چې نن سبا هر څه چې کوم دی نو میډیا ته شفټ شوي دي او مونږ هم دا غواړو چې یاره دا فورم مونږ هم استعمال کړو او همدغه شانتې د ایجوکیشن په هغې تناظر کې مونږ د خپل معاشرتي مسایل یو تربیت وکړو د خپل قوم یا د خپل را روان کول یو ګایډنس وکړو په دې باندې چې هغې ته مونږ څه نه څه داسې لار وښایو، څه نه څه داسې د معاشرتي برایو نه په دې باندې مونږ هغې بچ کړو. نو د تعلیم او تربیت دا به یو سلسله د اصلاح یو سلسله به په دې کې چلیږي. بل مونږ به په دې کې انفارمیشن کې چې کوم دی زمونږ ډېر تاریخي مقامات دي، زمونږ نور د داسې چې کوم دی نو ځای نه دي چې د هغې په ذریعه باندې به مونږ د پښتنو یو سافټ امیج چې کوم دی نو هغه پروموټ کوو انشاءالله. او دریم نمبر باندې انټرټینمنټ، نو انټرټینمنټ سره تړلې ډېر څیزونه دي چې په هغې کې زمونږ شعر و شاعري ده، ادبي محفلونه دي، په هغې کې زمونږ نور داسې چې کوم دی سمره طریقو سره چې مونږ د انټرټینمنټ پروموټ کولی شو نو دا به انشاءالله هم په هغې کې راځي. نو دې کې به مونږ سره ستاسو مرسته ډېره زیاته ضروري وي. یو جهان مننه، ډېر